د اورګاډي پټلۍ د رغونې چارې پیل په موخه 3 اړخیزه ناسته کیږي. نور حال را سره په ویډیو کې وګورئ او ډیو کلیک چینل در سره سبسکرایب کړئ. په سلامونو مهر کلی کوم د افغانستان، پاکستان او ازبکستان د اورګاډي پټلۍ رغونې چارې د پیل په موخه سبا د ازبکستان په ترمیز ښار کې 3 اړخیزه غونډه جوړیږي. ټاکل شوې ده چې په غونډه کې د اورګاډي پټلۍ د رغونې چارې هر هیواد مسؤلیتونه په ډاګه شي. د افغانستان اوسپنې پټلۍ اداري رئیس ویلي د مزار کابل د پیښور اوسپنې پټلۍ د رغونې چارو د پیل لپاره ټول چمتووالی بشپړ شوی دی او د کورنیو چارو وزارت د امنیت ټینګولو لپاره د مکتوبونه ژمنه کړي دي. دوی وایي چې دغه ځای د ازبکستان د یادې پټلۍ رغونې کارونه هغه هیواد له نایب آباد څخه تر مزار او سمنګانو پورې راوغځوي او د پاکستان د هم په خپلې برخې ته کار ته له پیښور تر جلالاباد ادامه ورکړي. د اوسپنې پټلۍ ادارې د پلان پر بنسټ د افغانستان، ازبکستان او پاکستان د اوسپنې پټلۍ له مزار، سمنګان، پلخمري، کابل، لوګر او ننګرهار ولایتونو له لارې تر پیښور پورې رسیږي. د کورنیو چارو وزارت وايي د دې پروژې د امنیت د ټینګولو او مسؤلیت د عامې ساتنې سدې د سپارل شوی دی او 4000 ساتونکي ورته ګمارل شوي دي. ملګرو، دا و زموږ چمتو شوی ویډیو. که ستاسو ویډیو په اړه کوم نظر پیشنهاد لرئ موږ سره په کومنټونو کې شریک کړئ او د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره له موږ سره پاتې شئ. تر بیا ښې چارې.